سرچینه ده د تنویر زما په ذات کې سرچینه ده د تنویر زما په ذات کې خدای دې مړ نه کړي ضمیر زما په ذات کې مینوالو د خپل افیشیل چینل شوکت الله افیشیل نه یو ځل بیا زه ستاسو سره مخامخ شومه بلې ارواښاد رحمت الله در صاحب یو غزل شریکول غواړم هغه مې درته راوړی یم تاسو ټولو ته ډالۍ کومه چا چې هم زموږ دغه چینل تر اوسه نه وي سبسکرایب کړی نو سبسکرایب یې کړئ او دغه ډالۍ نښه یې هم ووهئ چې تاسو ته زما هر ویډیو په وخت رارسیږي سرچینه ده د تنویر زما په ذات کې سرچینه ده د تنویر زما په ذات کې خدای دې مړ نه کړي ضمیر زما په ذات کې سرچینه ده د تنویر زما په ذات کې خدای دې مړ نه کړي ضمیر زما په ذات کې لا مې کړي اراده د ګناه نه وي لا مې کړي اراده د ګناه نه وي چې لګیا شي څوک تنویر زما په ذات کې لا مې کړي اراده د ګناه نه وي چې لګیا شي څوک تنویر زما په ذات کې چا لیکلې مې په زړه باندې خپل نوم چا لیکلې مې په زړه باندې خپل نوم چا راکلې او تصویر زما په ذات کې چا لیکلې مې په زړه باندې خپل نوم چا راکلې او تصویر زما په ذات کې هر شپرانه د ورځې حساب واړي هر شپرانه د ورځې حساب واړي یو نکیر دی بل نکیر زما په ذات کې هر شپرانه د ورځې حساب واړي یو نکیر دی بل یو نکیر دی بل منکر زما په ذات کې چې تر شونډو پورې راشي نو غزل شي چې تر شونډو پورې راشي نو غزل شي امانت یو تحریر زما په ذات کې چې تر شونډو پورې راشي نو غزل شي امانت یو تحریر زما په ذات کې تخت اوسیږي او نه تاج ته چې نه تخت اوسیږي او نه تاج ته درد اوسی او فقیر زما په ذات کې سرچینه ده د تنویر زما په ذات کې خدای دې مړ نه کړي ضمیر